أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك وضائق به صدرك أن يقولوا لولا أنزل عليه كنز أو جاء معه ملك، إنما أنت نذير، والله على كل شيء وكيل. أم يقولون افتراه، قل فأتوا بعشر سور مفتريات مثله، وادعوا من استطعتم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم يستجيبوا لكم فاعلموا أنما أنزل بعلم الله وأن لا إله إلا هو، فهل أنتم مسلمون؟ من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار، وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة هود آيات نمبر 12. فلعلك تارك بعض ما يوحى إليك. دلتا الله تعالى دي مشركانو ديوبل شبهة أو ديوبل ترديد دي اعتراض ذكر كوي او نبی علیه الصلاۃ والسلام ته تسلی اطمینان ورکوي چې د دې دا شبهه دا باید په تا باندې څه تاثیر ونه کړي، ته باید خپل دعوت خپل تبلیغ دا جاری دائم وساتې. هغه داسې و، نبی علیه الصلاۃ والسلام به د دې د خدایانو بد ویل چې دا تاسې خدایان خدایان نه دي، دا کاڼي دي، دا تیږې دي، دا څه کولی نسي، دا عاجزه دي، دا بې وسه دي، دا دروغ دي. دا یو. یا به الله تعالی په دوی باندې بد ویل چې تاسې کافران ناپوهان یاست، جاهلان یاست، په کانو تیږو پسې روان یاست، په شیطان پسې روان یاست. نو دا مشرکان ورته راغلل چې ته داسې چل وکه، دا نور قرآن صحیح ده خو دا سخت سخت ځایونه ځینې لرې که، دا چېرته چې زموږ د خدایانو بد پکې ویل کېږي، دا چېرته چې کافرانو ته نسبت د ناپوهي د جهالت کېږي، دا ځایونه ځینې لرې که، بس نور دا تی مخ په تا پسې روانېږو، نور مخ تا منو، دا سخت سخت ځایونه دا جنې راوباسه. نو دا خبرې به دې نبی علیه الصلاۃ والسلام ته کولې. الله تعالی دلته خپل نبی ته وایي، وایي کېدی سي داسې خو شوي نه دي، آیا کېدی سي ته بعضې آیاتونه دا بعضې وحی سي تا ته سوي دا د دې د خبرو له وجې پرېږدې؟ آیا داسې کېدی سي؟ او آیا داسې کېدی سي د دې په دا بعضې خبرو سره تا زړه تنګ سي؟ نه. دا یو ښه. دویم، دا یو خو دوی دا مطالبه وکړه چې دا بعضې آیاتونه ته له قرآن چې لرې که، دا ډېر سخت دي، په دې کې په موږ ډېر بد ویل سوي دي، موږ په خدایانو دا او د موږ په ذهن او په عقل موږ ته جاهل ویل سوي دا جنو. بس یو دا. بل دوی داسې مطالبه وکړه چې ته دا د مکې غرونه ټول لرې که، مکه خو ټول غرونه غرونه ده، دا اوار میدان که، او بل مکه کې روانې اوبه نشته، ده کویان دي، څاګانې دي، ته الله ته سوال وکړه چې دلته نهرونه روان کړي، سیندونه روان کړي، خو ته خو د الله پیغمبر یې هر څه کولی سې، الله دې تا دعا منی کانو. او بل له تا ته ولې یوه خزانه نشته چې ته لوی خزانه ولرې، مال دولت ولرې؟ او یا له تا سره د یو ملایکه راسي کانو، له تا سره دې روانه یي، که چا په تا ایمان نه راوړ بس ملایکه به صرف وهي، ایسته به ټول خلک مسلمانان سي. نو په دې خبرو باندې نبی اسلام یو څه کېدی سي شوی نه ده، الله ورته وایي کېدی سي په دې د تا څه سینه کې تنګسیا راغلي سي، یا الله نو تاسې ولې نه کېږي، خو یو نهر دې په دې مکه کې روان سي، کېدی سي وایي داسې
اتا پزړه کې لدی خبرو تنگ سیا راسي خل دې خبرو ته پزړه کې تنګي مراوله نه دی اولو له خبرو نه بازي آیاتونه پرېږده او مل دغه خبرو نه پزړه کې تنگ سیا راوله د دې ټوله یو خبر جواب ده سیو مشرکانو ما ته وایس قران کې تبدیلی راوله ما ته وایس نهرونه روان که غرونه لری که دا خو دې ما کار نه ده زه نذیر یم نذیر زه د الله له طرف نه ویرونکی یم زه به تاسو ته قرآن رسوم سی څنګه ده څوک سی د چا له طرف نه پیغام راوړي مسیج راوړي رسالت راوړي هغه تغییر و تبدیل پکې نه کوي هغه سی څه شی وي همغه رسوي هغه سره یې تبدیلي اختیار نه وي هغه فرمایشونه نه سي ورکولی څنګه سی د الله فرمان زه به همغه سی رسوم بیا نبی اسلام ته وایي ای نبی علیه الصلاة والسلام ته د دوی په سر مقرر نه یې چې دوی ته به خامخا هدایت کوي هغه د دوی حافظ نگهبان هغه الله ده کې دوی ته هدایت کول که نه کول ته خالي تبلیغ کوه فلعلک تارکن نو آیا کېدی سي ته پرېښودونکی سې پس آیا یې تو میشه کې تو تارک شوي امکان لري سې داسې وشي ته د بعضې آیاتونو پرېښودونکی شې آیا داسې کېدی سي نه دا نسې کېدی بعدما بعض هغه څه یوحا الیک سې هغه تا ته سې هغه وحیه کېږي الیک تا لره وضائق او کېدی سي تنګ شي به په خبرو ددې ان یقولو هغه کومې خبرې دا خبرې چې دوی وایي لولا انزل علیه ولې نه نازلیږي ده باندې کنز خزانه او جاء معه ملک یا ولې نه راځي له دوی سره یو ملایک کېدی سي په دې خبرو باندې تاسې نه تنګ سي یا کېدی سي ته د دوی د خبرو له وجې نه بعضې آیاتونه وایي چې دا نه وایي په دې کې سختي شدت ده خو دې ټوله جواب دا ده انما خبره دا ده بلنه ده انت نذیر ته ویرونکی یې د الله له طرف نه خلق له عذاب نه ویروې ته د الله له طرف نه نذیر یې رسول یې استازی یې رسول هغه په رسالت کې تغییر نه کوي تبدیل نه کوي زیادت و نقصان نه کوي والله یا رسول الله د دوی د ایمان غم مه کوه د دوی ایمان دا د الله کار ده والله علی کل شیء وکیل الله پارشی باندې وکیل لی نگاهبان لی حافظ دی کدی ته دی هدایت کدی ته دی ایمان هدایت کول یا نه کول هغه دی الله کار ده ته بخپل رسالت په مخبوزه دا دانن سبام باز خلک هم دسی دی سوای مون خدا نور قرآن منو دا خو دی الله کتاب ده خدا باز جایونه دا پکې ډیر سخت دی په دې کې تشدد ډیر ده نعوذ بالله من ذلک دا باید موږ په دې مدرسو په دې سکولونو په دې کالجونو کې په دې جماعتونو کې دا باید خلکو ته ونه وایو دا په خلکو کې تشدد پیدا کوي دا په خلکو کې په اصطلاح انتهائیت پیدا کوي بیا د تشدد خواته بلنه کوي خلکو کې جذباتیان جن جوړوي دا جوینه باید ونه وایو نور دا چیرته سي زکات ذکر راغلی دي صدقو ذکر راغلی دي نیکو اعمالو ذکر راغلی بس دا غبا وایو دا سخت سخت جوینه به جن لري کو عزتمند ول دې خبرو نه ډیر ځان لري ساتي دا د مشرکانو د کافرانو اول مقصد او مطلب د ستاس قران کې د سي تبدیلی وکي دا د نبی علیه الصلاۃ والسلام نوم دا مطالبه کوله دا سوچونه مکوي او دا څوک نسی کولای دا قران الله دې حفاظت کړي انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون دا خلق به قران ته هیڅ تاوان نه رسوي ځان به خراب کی کوم صدا کوششونه کوي خپل ایمان ته نقصان ورسوي قران به موږ ټول اول تر اخره پوری وایو دا داسې نه ده چې دا په مونږ کې تشدد پیدا کوي دا قران په مونږ کې تشدد نه پیدا کوي قران مونږ ته د هر شی هغه اصل حقیقت راخوي نو هغه سی خوشی یعنی هغه سره به محبت کوو سی بد شی یعنی له هغه سره به بغض کې نه کوو اوس ته خپل بچي ته غل وروښیې سی غل داسې شی وي داسې ټوپک ورسره یي داسې د سړي مال تالا کوي که ته له خپل مال باندې ودرېږې بیا دا غل ته مه وزنې نو ته دا غل وپیژنه د دې غله مقابله کوه او کوشش کوه چې ځان پیړومبۍ کې دا غل مړ کې نو تا خپل بچي ته ښه تعلیم وکړو که د بد تعلیم وکړو دا خو دې ډېر ښه تعلیم وکړو بچی دې ډېر ښه لوی کړو بله ورځ که غل راځي دی به مقابله کوي او که ته دا خبرې بچي ته ونه کړې هغه به ذاتې غله ته م وایي غل کاکا خیر ده ما ته څه مه وایې پیسې هلته یخي دي غل کاکا ما ته څه مه وایې هغه سونا او چاندي سره زر او سپین زر په بل المارۍ کې یخي دي نو غله ته به هم کاکا وایي دا قرآن مونږ ته د مونږ دشمنان را معرفي کوي په دې کې تشدد نسته ده په دې کې افراطیت نسته ده په دې کې سختي نسته ده دا مونږ ته راپېژني
لکه یو ډاکټر سی تا ته وای دا به نه خورې دا به نه خورې دا تا ته تاوان لري دا تا ناروغي نورم سیوا کوي. هغه داسې نه ده چې ډاکټر په تا کې تشدد و افراطیت پیدا کوي، هغه تا هغه توانش تیزونو ته متوجه کوي کوم سی تا ته تاوان لري. او دا ګوري د کافرانو غوښتنه ده، دې ته ښه بیدار اوسېږئ. دا یې له نبی اسلام چې دا مطالبې کولې. وای ام یقولون، ام دا په معنا د بل لپاره د انتقال راځي، له یو سوال نه له یو شبهه نه بلې شبهې ته. او حمزه د استفهام دلته محذوف ده. بل ایقولون، بلکې آیا دوی وای، دا د دوی بله شبهه ده. دوی به داسې ویل وای نعوذ بالله من ذلک، دا قرآن نبی علیه الصلاة والسلام له ځانه جوړ کړی ده، بس خپله د شپې ورته کینې ولیکې سهار موږ ته وای دغه د قرآن الله نازل کړی و. دا وای الله نه ده نازل کړی. الله د دې د شبهه جواب کوي، وای صحیح ده، دوی وایي چې دا قرآن نبی علیه الصلاة والسلام له ځانه جوړ کړی، خو تاسې هم د نبی علیه الصلاة والسلام په شان باندې عرب یاست، په عربي خبرې کولای سي. او دغه الف با تا سا جیم دا قرآن سجنې جوړ ده، دا حروف خو تاسې تم یاد دي کان، او تاسې خو د عربي شعرونه هم ویلی سي، مقالې هم ویلی سي، قصیدې هم ویلی سي، هر څه ویلی سي، بیانونه هم کولای سي. خو ونیسئ د قرآن په شان باندې لس صورتونه جوړ کړئ، تاسې جوړ کړئ نه شي کولای. نو معلومه ده چې دا د نبی علیه الصلاة والسلام له طرف نه نه ده، دا د الله له طرف نه ده. ام یقولون، بلکې دی وایي افتراه، دا قرآن نبی علیه الصلاة والسلام په دروغ جوړ کړی. افترا یفتری افتراء، باب د افتعال لفریتن، فریتن دروغ ته وایي. افترا یفتری افتراء، یو شی په دروغ جوړول. مفتری دا به اسم فاعل سي. بلکې دوی وایي دا قرآن نبی علیه السلام په دروغ جوړ کړی. قلت، جواب وکه، اے نبی علیه الصلاة والسلام، فأتوا بعشر، تاسې راتللو کوي په لسو سورن سورتونو باندې، مثله په مثل قرآن، مفتریات خود ساخته. مفتریات دا جمع دی مفترن ده، مفترا دا صیغه د اسم مفعول ده، ل افترا یفتری افتراء، تاسې راوړئ د قرآن په مثل باندې لس سورتونه مفتریات، له خپل ځان نه جوړ سوي، از خود ساخته. وادعو، او راوبولئ، من هغه کسان، استطعتم، چې تاسې د هغې توان لري، د هغې طاقت لري، له تاسې سره نور کافرانی، کافران پاچیانی، امیرانی، وزیرانی، دا ټول راوغواړئ. من دون الله، له الله نه سوا نور څه مددګاران سمې ټول راوغواړئ. ان کنتم صادقین، که چېرته تاسې رښتینی یاست، هغه شما راستګو استین، که تاسې رښتینی یاست په دې خبر کې چې دا قرآن نبی علیه الصلاة والسلام له ځانه جوړ کړی، خو تاسې هم جوړ کړئ. نور ګوري، په بشریت په انسانانو کې یو قانون ده، یو جماعت یو ډله دي انسانانو سی یو شی جوړ کړي، یو ملک سی یو شی جوړ کړي، هغه آلات او اسبابو سدا بل ملک ته ورکړي، هغه یې بیا جوړولی سي. لکه مثال دا اټم بم، دا اټم بم یو وخت یو څو ملکونو جوړول، لویو لویو ملکونو لکه امریکا او روس او چاینا او انګلینډو دی جوړول. خو وروسته وروسته بیا دا نور ملکونه چې هغه له دوی نه کمزوري ول، هغوی هم داسې انجینرانو داسې کسان پیدا کړو، اوس دا نور ملکونه جوړولی سي چې هغه له دوی نه ډېر وروسته دي په حساب د دنیا او دولت او اقتصاد او په پیسو په دې کې. په بشر کې چې هر څوک یو کار کولی سي، بل بیا کولی سي، داسې نه ده چې یو بیا کولی سي بل بیا نسي کولی. نو تاسې وایئ دا قرآن نبی علیه الصلاة والسلام له ځانه جوړ کړی، نو دغه الف با تا سا جیم دا حروف خو تاسې سره هم شته، عرب تاسې هم یاست، خو راوړئ د قرآن په شان باندې لس سورتونه راوړئ، بیا وګورو چې تاسې راوړي جوړولی سي که نه. تر اوسه پورې نه دي راوړي. دا خبره مخکې هم وکړه په سورت یونس کې، دا کافران نه دي نن سبا که تاسې لیدلي قرآن په ډزو ولي، سوځوي، بې عزتي کوي، بلې کوي، بلې کوي، دا اصلا دا ډېر احمق کار دوی کوي، دا ډېر ناپوهي کوي دی. که تاسې له قرآن سره رښتیا دښمني لري، خو راسې د دې یو مثل جوړ کړئ کانه، ایسته به داتې خلک دا نه مني، د تا شی به ومني کانه. نو دې سوځولو دې ته څه حاجت ته کانه؟ دا اصلا دی د قرآن له مقابلې نه عاجز دي، عاجز بې وسه دي، نو ایسته سپکاوي و دې ته شروع وکړي که نه. خو راوړی دې په مثل باندې یو شی جوړ کړه کانه. دا لکه وایي هغه ګیدړ انګورو ته نه رسېده، وایي دا انګور ترو دي، دا ترخه دي، لا پاخه نه دي، هغه نه دي، هغه سم پاخه دي، تی نه سي حاصلولی. دا اصلا دی له دې وجې د قرآن بې عزتي کوي. فإن لم يستجيبوا، که چېرته دی اجابت ونه کړو. فإن لم، دا پسل کې فإن لم، دا ان شرط یو، دا لم دا جازمه ده، هغه نون په لام بدل سو، لام په لام کې مدغم سو. فإن لم يستجيبوا، استجاب يستجيبوا استجابة، جواب ویل، که جواب نه ویل لکم تاسو لره دی مشرکانو،
یعنی پراوللو دی قرآن کی په صورتونو جوړولو دی قرآن په مثل کدی جوابونه ویل فعلمو پوسی نو تاسو مؤمنانو یو نیم زر کال وتی دی قرآن مقابله دی نه کړی نو خو یقین وساتی صدا دی الله په علم دی الله له طرف نه نازل ده فعلمو نو تاسو یقین وساتی انما سی خبره دا ده بلنه ده انزل دا نازل شوی ده بعلم الله دی الله تعالی په علم سره و الله اله او نشته معبود برحق الا هو مگر دا الله تعالی ده فهل انتم مسلمون نو آیا تاسی الله تعالی ته تسلیمیدون کیاس کنه تاسی الله ته منقاد یاس کنه یا الله بالکل منقاد یو من په دې یقین لرو چې دا قرآن دی الله له طرف نه نازل ده من کان یرید الحیات الدنیا مخکې موږ تسویل کافرانو ټوله مطالبه همدا وه چې ته په دې مکه کې نهرونه روان که دا د مکې غرونه لري که او تا ته ولې یو خزانه نشته دې ټول دا دنیاوي مطالبې کوي د دنیا د جوړېدلو د دنیا د آبادي الله تعالی وایي څوک چې صرف دنیا غواړي آخرت نه غواړي لکه د کافرانو په شان مؤمن به دواړه غواړي موږ تاسې په پنځه وخته لمانځه کې دواړه غواړو ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفی الآخرة حسنه یا الله دنیا کې م ښایسته ژوند راکړې د شریعت مطابق آسوده آرام ژوند او په آخرت کې م ښایسته ژوند راکړې له عذاب له دې نه مو بچ کړې کافران صرف دنیا غواړي آخرت یې هېر کړی الله وایي موږ به دوی ته دنیا ورکو خو په آخرت کې به بیا دوی ته جهنم وي من کان یریدو هغه څوک چې هغه اراده لري الحیات الدنیا د دغه نږدې ژوند وزینتها او د دې د زیبو زینت د دې د حسن د ښایست نوفی موږ به پوره پوره ورکو وفا یوفی توفیه موږ به پوره ورکو الیهم دوی لره اعمالهم د دوی د اعمالو بدله عوضونه فیها په دې دنیا کې وهم او دوی سه دي فیها په دې دنیا کې لا یبخسون لا ینقصون له دوی سره به په دنیا کې نقصان نه کیږي د دوی د اعمالو په بدله کې به هیڅ نقصان نه کیږي بخسا بخسا نقصان ته وایي اولئک دا کسان هغه دي لیس لهم نه به یې دوی لره فی الآخرت په آخرت کې الا النار مگر جهنم وحبطت ما صنعوا او حبت به یې ضایع به یې ختم به یې ما هغه اعمال دي صنعوا کوم څه دی د هغې عمل کړی ده فیها دا اعمال دي به ټول ضایع یې فیها په آخرت کې و باطل ما او باطل به یې هغه څه کانو څه دی ول یعملون د هغې عملیې کول په دنیا کې په آخرت کې به د دوی دا اعمال بالکل نه وي دا اعمال د دوی به ټول داسې وي لکه یو ګرد چې په تیږه باندې پروت وي او طوفان سیلۍ پرې راسي ټول ګرد به ختم سي صفا تیږه به پاتې وي دې اعمال به داسې ختم وي تر همدې جو پورې بس ده د دې آیاتونو خلاص مطلب کوم آیت چې م اول ویل د هغو مطلب داسو چې موږ باید د کافرانو دې خواستو ته ونه ګورو چې هغوی وایي په دې قرآن کې په بعضې ځایو کې تشدد ده سختي ده نو که دا تاسې پرېږدئ یا څه تبدیلي تغیر پکې راولي دا د کافرانو غلطه غوښتنه ده هغوی غواړي په دې سره موږ له خپلو دښمنانو هغسې هغه د موږ د دین د عقیدې د موږ د ایمان د عباداتو د اطاعاتو دښمنان د غواړي له هغې نه مو غافل کړي له هغې نه م بې خبره کړي نو دې ته باید سړی بیدار اوسېږي او هغه کسان چې هغه خصوصا په تعلیمي ادارو کې کار کوي استادان دي په کالجونو په سکولونو په مکتبونو په مساجدو په دې کې هغوی باید د قرآن تلاوت د قرآن ترجمه تفسیر له اوله تر اخره خلکو ته وکړي چې دا خلک دا د موږ تاسې عام مسلمانان وروڼه دا وپېژني حقیقت وپېژني حق وپېژني او بل کافرانو چې کوم دروغ ویل چې دا قرآن نبی اسلام له ځانه جوړ کړی دا الله تعالی آسانه خبر ورته کړې وای خو دې په مثل اول یې ټول قرآن ورته وښودل چې ټول قرآن مثل راوړئ هغه سې نه سوای کولی بیا یې لس سورتونه ورته وښودل بیا عشر سور مثله سدا یې نه سوای کولی بیا یو سورت ورته وښودل فأتوا بسورة من مثله دا یې تر اوسه هم نسي کولی تر قیامت یې هم نسي کولی ځکه دا خو د بشر خبرې نه دي چې دوی د دې مقابله وکړي دا د الله خبرې دي نو الله بیا موږ تاسې ته وایي وایي تاسې یقین وساتئ چې دا الله په خپل علم نازل کړی بلکل دا د الله کتاب ده د موږ د هدایت لپاره راغلی ده او معجز ده معاجزونکی ده د دې مقابله دا کافران هیڅوک نسي کولی هر څوک چې دې مقابلې ته بډې راووږي هغه به عاجز دي بې وسه یي دا دوی چې اوس کوم سپکاوی د قرآن کوي دا په خپله د دوی د بې وسي دلیل ده دا د دوی د عجز نښې دي ځکه دوی د دې علمي مقابله کولی نسي د دې په مثل باندې یو صورت شان هم نسي راوړی نو نورې ذاتې هغه کیسه شروع کړې چې هغه بیخي مناسب نه ده هغه باید سړی له نورو کتابو سره ونه کړي هسې د سکول یو کتاب راواخلې
ری مثال الجبرئی فزیکسی کیمستری بلی دا مناسب نه ده چې تا هغه را واخلې سوځوي یا ډزې پې کوې یا یې پاڼې چیروې والکه خو که څه غلطي ما ته وښیې چې دا پیج غلط لیکلی دغه مضمون پکې غلط ته دا خبره پکې غلطه ده او نور چې صحیح خبرې لیکلي نو هغه خو باید موږ ومنو دا ډېر کمزوري دښمني ده چې دی له قرآن سره کوي دی باید که رښتیا وایي چې دا قرآن د الله کتاب نه ده دغه مقابله دې وکړي او دا نشي کولی او هغه سادګي او کمزوري ته ملا تړلې ده هغه بې وسه عاجزانه کارونه کوي هغه کمزوري کارونه کوي دا لکه په کلي کې چې څوک له چا سره مقابله نسي کولی یو سړی ډېر مالداري زورورې دی بیا بس کله اس یو غلکه راواخلي ډزې و شیشه ور ماته کړي کلې مثال ګاډی ور پنچر کړي والکه دا د مقابلې طریقه نه ده دا د کمزورو خلکو یا یې چېرته مجلسو کې غیبتونه کوي که مقابله کوي راسه د ما غوندې بلډنګونه جوړ کړه ګاډي جوړ کړه ته بزنس روان کړه اوس که ته رښتیا د قرآن مقابله کوې راسه داسې کتاب راوړه نو سې نسې راوړی دا کمزوري مقابلې مه کوه دا خپله د تا د بې وسي دلیل ده الله بیا موږ ته وایي فعلمو تاسې نو یقین وساتئ چې دا د الله کتاب د الله په خپل علم نازل کړی بالکل یا الله موږ په دې خبره یقین او ایمان راوړ سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين يا الله دي قرآن كريم دا ترجمه و تفسير بخبل حضور قبول و منظور كي يا الله كتس زيادت و نقصان شوي تي مختما في وكري فحاضر جمعيت باني فضل و رحم وكري ظاهري باطن طول ناروغيم را تماف كي يا الله سنيم پا قرآن باني روخان نكري عملونم په قران باندې جوړ کې کورونم په قران جوړ کې محله ملکونه یا الله په قران راته جوړ کې د قران علوم باندې سینې روخانه کې بچیان راته نیکان صالحان کې حاضر مجلس باندې فضل و رحم وکړي یا الله دې چا څه حاجتي تا ته معلوم ده یا الله لخپل خزانو یې حاجتونه ورته پوره کې طالبان علما با عمل کې قاری صاحبان علما با عمل کې نور دې موږ تاسې ملګری د سکولونو د کالجونو شاګردان الله تعالی دې په امتحانونو په ټولو کې په خو نمبرو سره پاس کړي الله تعالی دې د ملک دې مسلمانانو د خدمت کولو توفیق ورنصیب کړي الله تعالی دې نیکان صالحان لمون سره ولري نور د دنیایي کاروبار دې چای الله تعالی دې لمون سره په دنیا او آخرت کې خایسته ژوند نصیب کړي الله تعالی دې له حاجاتو نه وساتي الله تعالی دې مشکلات ټول حل کړي ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم وصلى الله تعالى